کب ہو عنان العالم عن التعرض لها، کب ہو عنان العالم عن التعرض لها. ملا ته وایي مولوي صاحب وایي دي بند کړه غواړه چې په څه شي نه پوهېږي وایي نه پوهېږم. داسې نه چې دا وایي چې ملا نه باشد که چپ نه باشد، ملا دې ته وایي چې دی نه چپ کېږي. ښه، څلورم حکمت دا دی، ما او تا ته درس راکوي چې انسانا د اول د قرآن نه د خپلې لاعلمۍ څه وکړه، اعلان وکړه. الف لام میم الله زه نه پوهېږم ته پوهېږي، لاعلمي بیان کړه. که نه پنځم حکمت علما وایي دې کې اشاره ده تعلیم د حروف تهجیو ته. بیا د سنی علماو په نیز دا متشابهات دي، معنی حقیقي د دی نه ده معلومه، اگر که پیدې او حکمتونه پکې شته. شپږمه فائده الف لام میم سه کافرانو توجه کوي، کافرو ناشنا خبره واورئ کیدی شي ایمان راوړئ. اوم دې کې اشاره ده دوه قسمه آیاتونو د قرآن ته، بعضې ظاهر المراد آیاتونه دي لکه ذالک الکتاب، او بعضې داسې دي چې هغه خفی المراد باطن آیاتونه دي لکه مقطعات شو. قرآن له ظهر او بطن شته. کنه اتم دې کې دې ته اشاره ده علم کلی ته الله سره بنده ګوره، ستا علم کلی نه دی که ته په فارق نامیم پوهېدلې. که نه نهم دارې دې خبرې ته اشاره ده چې قرآن کې د بعضې آیاتونو مراد بندگانو ته نه معلوم. مما اختص الله به نفسا لسمه پایده پکې دا ده ان لله سرا، د الله هم څه رازونه شته دی. ښه، مقطعات دي. یولسمه پایده دا ده چې الله ځنې متشابهات او ځنې مقطعات الله ذکر کړي دي، دا دې دپاره چې اهل ایمان او اهل زیغ یو بل نه جدا شي. فاما الذین فی قلوبهم زیغ فیتبعون ما تشابه منه. د دې نه ما سوا نور ډېر فواید دي کې چې دا د تدبر او د فهم د قرآن سره تعلق ساتي. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا. الله پوهېږي په خپل مراد د راوړلو د دې حروفونه په اول د دې صورت کې، بې پیدې نه دي راوړي، دا د دې صورت سره مناسب دي. معنی شته دی خو موږ به پرې نه پوهېږو ځکه موږ کمزوري یو، الله پوهه دی. ذالک الکتاب لا ریب فیه هدن للمتقین، دا دویم آیات دی د قرآن د سورې بقره. د آیات عنوان ولیکئ عظمت القرآن الکریم للترغیب الیه بذکر الاوصاف الثلاثه، د قرآن لوی بیانې دې د پاره چې قرآن ته ترغیب پروشي. او درې صفتونه د قرآن بیان کړي دي. څو صفتونه؟ درې صفتونه. چې دې درې صفتونو کې دوه ثبوتي صفتونه دي او یو سلبي دي. ثبوتي صفت یو د قرآن اصلي نوم دی الکتاب، او دویم حدن او سلبی کې دارې چې لا ریب فیه. نو یا عظمت د قرآن د پاره د ترغیب قرآن ته په ذکر د درې صفتونو د قرآن دوه ثبوتي او یو څه شی سلبی. دې آیات کې یو تحقیق لفظی کو ما ویلو ان شاء الله کوشش وکاو چې تاسو سره ګرام وکړئ قرآن کې.
الف لام میم ویدا مبتدا دا شیدا مبتدا اولا ذالک دا مبتدا ثانی الکتاب خبر دا مبتدا ثانی مبتدا ثانی سرد خبر نه جمله خبریا دا ټول جمله خبر واقع شد مبتدا اولا چې غالب لام میم ده دلته سوال راځي کافیه که هم ویلي وو کنه چې کله جمله خبر واقع شد دې کې به څه پکاري عاید به پکاري کنه نو خلته دا هم ویلي وو چې کله حذف کیږي کنه قاعده پکې بل هم یاده کوي خاغه دا دی چه اسم اشاره چه غزاله که کم زیکی را خلی علماء وید داد آیت بزیم کار کئی زکا آیت که غرص سی ربط و تڑلی کنا او اسم اشاره دا غز علی بلامیم تا اشاره دا ندائی او تا قلی او بلسا اشاره و مشاره لیه که عقدی او قسم لا دایو ترکیب شو علی بلامیم یو مبتدا و زاله که دویما والکتاب خبر دا دی بلی او بیا ټول جمله چې راځم کې نو داس شي نه خبر دا ولېش او ځانګړي اسمي اشاره د آیت په ځای باندې څه ده قائم ده دویم ترکیب د څه وکي الف لام میم مبتدا ځانګړي خبر الکتاب دا صفت شو الکتاب څه شو صفت یادا بدل شیات په بیان شو دریم ترکیب د سمبازي علما کوي الف لام میم مبتدا اولا ذالک مبتدا ثانی الکتاب صفت یا بدل یا عطف بیان لا ریب فی خبر د مبتدا ثانی به مبتدا سره د ټولو نه چراواله دا خبر ګرځي د مبتدا یاولی چا د سی ترکیب هم کړي الف لام میم د دې مبتدا حسب د حاصل الف لام میم دا خپل جمله او ذالک مبتدا اول کتاب موصوف او لاری ببی او د للمتقین دای صفت موصوف سره صفت ددا وای شي شو خبر ددا وای شو شپغم یو پنځم یو ترکیب هم چا کړي چې ذالک مبتدا اول کتاب صفت یا بیان او لاری بدا او خبر ده چا ویری دي ذالک مبتدا اول کتاب اول خبر لا ریب فی خبر ثانی خو به اعتراض راځي چې دا خو تعدد د خبر راغی نو دا غي جواب داره دی کیس مو منعت نشته دی قول راجح دا دی چې تعدد د خبر شی راتله ګور فإذا هي حیۃ تسعى تسعى چې مو اول والی په تاویل د به ان تسعى ابن عادل و ایدا و جدا خبر شو ذالک الكتاب ذالک چه ده نحو که ده تزنم وی اسمی اشاره اصل که ده سای اشاره ده او ده لام ده بعد ده پار رازی او ده کاب خطابی ده ابن عادل دمشقی وی اصلی وای زا کی اشاره ده او لام کی معنی ده بعد ده چې لام وسه شي نو څه مرادی بعد او کاف خو خطابی ده نو معنی څه زا د غلری کتاب ته ته و ممدقه به دې کې یو دوه خبرې لګي ضروری دي یو دا ده چې دا اشاره څه ته ده او دویم دا د بعید اشاره ولې راوړی ده چا جواب کړی دی چې ذالک کی اشاره ده ما نزلا او ما ينزلو هغه قرآن چې نازل دی وروسته نازلیږي دا کتاب دی چا ویلي دي تورات او انجیل کې دا و چې محمد رسول الله له الله یو کتاب ورکوي نو څه معنا ذالک دا تورات او انجیل کې چې ذکر ونوال کتابه کتاب دا دی اشاره دی چې څه ته ده تورات او انجیل تا
یعنی داغ کتاب دے چھنے دے مخینو کتابونو کے وعدہ شوئے وا درہم قول چادا ہوئی چھ اللہ ویلیو اِنَّا سَنُلْخِ عَلَيْكَ قَوْلًا سَقِيلًا پیغمبر ادرانو اینا دمانی درچو ما سورہ مزمل کی ویدہ دغی وعدی تا اشارہ دا ابن جوزی لکھ دی خدا قول علماء ویدہ سے دیر قوی ندے دا اشکال چھ ذالکا خو اشارہ دا بحت تا او قرآن خو بعید ندے بعید دے که قریب دے قریب دے نو دا دے بہت تلخیص ہو دے کے جوابوں نے کڑی دی چھے یو بعد زمانی دے او بل بعد مکانی دے بل بتشے دے بعد زمانی او بعد مکانی او یو بل قسم بعد دے چھے دے تا بعد بے رتبہ وئی نو دے مقام کے بعد بے رتبہ مراد دے ذالکا دا دا اوچت مرتبه والا کتاب چستاسی دا زیهنونو نا دیر لریده ویدای ولویو چه دا ویدیدی چه ذالکا پمانه دا حازا سره ابنی کسیر وی حازا کتابون لاری بپی کن دا خبری سید منگیو تاسی دی نحو کم ویو کنا خود قرآن صدا خوان نکی قرآن صدا شیئ نکی خوان نکی طالب جرد سبق ویو استاز وطویلیو علی پی اولام زلالی زیکا زرکا اولائی کانا دویلیو علی پی اولام زلالی زیرکا زرکا این اللذین استاز وطویلیو اولائی کوایا اگر استاز دا تا صحیح ویلی دا استاز و توی طالب جان تا سمالون پر جمع سیویر و از ما غی خلک خوان نکا استاز غی خلک خوان وکخا دا اس خبری دی چه من گوست دا نحوی سیب دا پارا قرآن راوالو دا سی گرد وڈی کوچی دا بیو بود بی رتبا دیو بل دیو بل دیو بل دیو اسی غلط خبر دا ابن جوریج زید ابن اسلم مقاتل ابن حیان اگر طول وی دا خبر غلط دا وی کہ یو بعید لدے و بل قدیب لدے بلکہ امام بخاری دا معمر ابن مسنہ ابو عبید نا نقل کی چھ ذالکہ کلا و حازا قریب و بعید دوارو درازی دا چاویلی ذالکہ صرف بعید درازی نحوی ویدی دی نسال اللہ و رسول خونہ دی ویدی کسن چه ذالکا بعید لرازی قریب لرازی کرن استاز بمانا کئی چه ذالی القریب و ذالکا للبعید بسی وی کنا تب ہوتے ہوئے چاہیے تیراز بنا کیا ہوئے مولیسیم کلا کلا ذالکا مقریب لرازی تا دوئی کم زیکی دی وی قرآن کی دی ذالکا الكتاب ایو جوابو نے کہی ہوئے ولی نحوی خبرہ دپارا قرآن رانے نحوی خبرہ دپارا دپارا رانے داخل چلی مذہبی دامونو کی خطی دا پس بانی ارز من مذہب کتاب کی دسی لکھلی دی خیر دے قرآن با توران کو حدیث با قرآن کو چلی مذہب کتاب خراب نیشی نا قرآن و حدیث لے مذہب مورانا و مذہب قرآن و حدیث پسی وطڑا نو دا نحوی دا ابن حاجب و دا ابن مالک و دا بحیان دلیو دا میر سید شریف دلی ہو دا دا پاراولی قرآن رانے خود دا قرآن تراوارا وکنا چلک اسنا سے خبری کلیی ندی اکسریی دی ذالکا الکتاب دا کتاب نمراد جن سے کتاب مراد دے او مراد دا دینا کمال مراد دے الیفلام کے علماء ہوئی وہی پورا کمال تا اشارہ دا الکتاب دا دیر پورا کتاب دے خواب سبویم کتاب لکلے لے نحو کے الکتاب پورا کتاب خواہا الکتاب پر نحو دے و دا الکتاب پر ہدایت دے پورا کتاب سشن ہے قرآن دے بلدہ سی کتاب نیشن خواب
دیران د کتابونو مقدمو کې ولیکل نشته یو بل مشته دی کنه قرآن مال کتاب دی ہدایت کی کتاب دی یو بل کتاب من کتلې ده څنګه مرغنانی صاحب مرغی استاد کتاب لیکلی ہدایت کنه ان الهدایت کل قرآن ده هدایت د قرآن نه څه کمه خو نه ده صدر الدین ابن ابی العز حنفی صد پاس شپک سو غلطی نه ولر د استدی دی په دې اتن بیا الا مشکلات د هدایت کې او زه هم که سړی صحیح قلم پسې راواخلي کنه نو ان شاء الله چې د دین هم ډیر دی پسې دا تاسو ته نخ کاری خدا هغه چا ته ښکاری چې هغه په دې شي پوهیږي د بنده کتاب دی ولې پکې غلطی نه وي پورا کتاب د هدایت کتاب دا چا کتاب دی د الله کتاب دی بس په دې د خلکو من بدی شو چې دوی وایي چې قرآن پورا کتاب دی لکه چې قرآن پورا نه دی اوس شی دی نبی سلام وایي الیوم اکملت لکم دینکم دین مله بالکل پورا کا نو دوی وایي نه دی پورا نو دې سما نه ده خو چې بیا به وایي چې پیغمبر دروغ ویلی دی اعوذ بالله کنه نال کتاب پورا کتاب څه شی دی قرآن دی کتاب مصدر صیغه ده کتب یکتب کتابا و کتابة و کتبا دا جمع راځي لغوی معنی ده جمع یو زیوالی ته وایي عرب وایي تکتب بنو فلان لزجتمعو تکتب بنو فلان د فلانی بچی دا کتاب شو څه معنا جمع شو کنه کتیبه د جماعت الخیل دیر شاسواران چې راجمه شنو هغه ته څه نوم وایي کتیبه ورته وایي اما څه کې مو ویلي دي کنه وکتیبه لبستها بکتیبه ډېرې دستې د پوجونو مې وایي په ډېرو دستو والي دي لیکلو تم کتابت وایي ځکه قلم جمع شوي سیاهي جمع شوي حروف جمع شوي فتح المجید کې مو ویلي دي کنه نو دا یې وایي لیکلی بے دی آیات کے دو الکتاب نے سم مراد دے ابن کثیر وہی قرآن تے مراد دے ابن جریر وہی چھ بازی وہی چھ ردینا تورات و انجیل مراد دے تو صحیح دانا چھ ردینا مراد سا دے قرآن دے بلکہ حافظ ابن کثیر وہی کچوک وہی چھ دلتا مراد دے کتاب نے تورات و انجیل دے نو فقد ابعد النعجا واغرق في النزع وتكلم ما لا علم له ابن كثير لکلی دی بے پیدی خبر وکړه او دسی خبر وکړه چې هغه کې بالکل د علم نشته دی لفظ د کتاب درې سو نول لفظ قران کې ذکر شوی دی قران کې معنی د کتابو کتاب کله په معنا د پارس سره ځي سوره نساء یو سل دریم کې ان الصلاة کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا هلته کتاب په معنا د پارس سره د الله شرعي حکم تم کتاب وای سوره احزاب کې براشي غالبا شپږم آیات دی و اولو الارحام بعضهم اولا ببعض فی کتاب الله کتاب الله نه مراد څه دی حکم لوح محفوظ تم کتاب وی سوره واقعہ تاویا کی پی کتاب مکنون عمل نامی تم کتاب وی بنی اسرائیل دیار دس کے ونخرج لہو یوم القیامت کتابا یلقاو منشورا لیکن شبی خط تم کتاب وی نمل نحش کے انی القی الی کتاب کریم بلقیس ویلیو یو خطر اپر زیدلے دے مجموعی تم کتاب ہوئی کتاب ننزلنا ہوئی لے کا مبارکن لے یا تبرو آیاتی سورہ سوات نحش کے المجموع مرے چھ مکاتب کی گی اگی تم کتاب ہوئی واللزین ارتبون الکتاب مما ملکت ایمانکم سورہ نور دو درش کے
یو شی چې ولیکلې شي هغې ته لیکل وی کتاب وی سورہ نبأ نحرش کې وکل شین احصیناه کتابا. یو وقت مقرر اجل چې ورته وی هغې ته کتاب وی. سورہ ال عمران یو سل پنځه څلویښت کې وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله كتابا مؤجلا. سوره هجر کې به راشي وما اهلكنا من قريه الا ولها كتاب معلوم. دا کتاب څه معنی ده؟ نیټه. حجت او دلیل ته کتاب وایي. سوره صافات یو سل اووه پنځوس کې فاتوا بكتابكم ان كنتم صادقين. زای ورشه دلیل راوړی کریشتنی وای د انسان مقرر عمر او رزق تم کتاب وای. اولایک ینالهم نصیبهم من الكتاب. بس الله چې د کوم عمر او رزق لیکلې سوره اعراف په دیرش کې د خزه خاون چې مړ شي او عدت تیرې هغه تم کتاب وای. بقره 200 دیرش کې حتی یبلغ الکتاب اجله. خو دلته غوره مراد د کتاب نه قرآن دی. قرآن ته ځکه کتاب وایي لوح محفوظ کې لیک شوی دی، د ملایکو صحیفو کې لیک شوی دی، د قرآن د نزول وقت کې لیکل شوی دی، کاغذونو کې لیکل شوی دی. الکتاب ورته په دې وجه وایي. د قرآن خو سل نومونه وو، موږ بار بار ویلي وو، مخکې اوله ورځ درس کې مو ویلي وو که دویمه ورځ وه دویمه ورځ وه. نو دا صفت ولا الله ولې تخصیص وکړه چې الکتاب القرآن دی ویلی وی. الذکر التذکره الموعظه الفرقان. الکتاب تذکره ولې وکړه؟ علما وایي دې کې دې ته اشاره ده چې د قرآن اصلي نوم ګوره الکتاب دی. الکتاب د قرآن څه دی؟ اصلي نوم دی. قرآن ورته وایي په دې معنی چې دا لوستل کېږي. ذکر ورته وایي په دې معنی چې الله ته یادوي. موعظه ورته وایي په دې معنی چې نصیحت ته کوي. خو اصلي نوم چې دی نو هغه څه دی؟ کتاب دی. کتاب انزلناه الیک، کتاب انزلناه الیک، ذالک الکتاب. او دویمه وجه دې کې دې نقطې ته مو اشاره ده چې هلکه اصل په علومو کې څه دی؟ هغه لیکل چې هغه رښتینی لیکلي او د هدایت لیکلي او دا صفتونه دواړه قرآن کې وو. نو الکتاب یې ځکه وویل دا ثبوتي صفت شو. الکتاب پوره کتاب دی. ښه لا ریب فیه دا دویم صفت دی د قرآن کریم او دې ته سلبي صفت وایي. مخکې ثبوتي وو دې ته سلب وایي. ثبوت معنی دا حکم شوی دی چې دی او سلب معنی دا لرې شوی دی. دا جمله یا دلیل دی د مخکې لپاره او یا صفت دی. څه معنی ګورئ؟ که دلیل شي نو داسې به شي. ذالک دا قرآن الکتاب رښتینی لیکل شوی دی. ولې؟ ځکه چې لارۍ به بي بې شکه دی که نه شی چې بې شکه خو کامل دی که نه. نو دا د مسابقه دپاره دلیل شو. یا دا قرآن کتاب هم دی او بې شک هم دی او هدایت هم دی. نو جمع بین صفات ثلاثه راغله. لفظ د ریب اته لفظه قرآن ذکر کړی ټوله ماده پنځه دېرش کرته. ریب څه ته وایي؟ مبالغه په شک کې. ابن جریر وایي د مجاهد نه نقل کړی دی چې شک کله ډېر زیات شي هغې ته څه نوم وایي؟ ریب وایي. مجاهد څه معنی کوي؟ لا شک فیه. او دغه معنی ابن جریر د صحابه او تابعینو نه هم نقل کړې ده. بې ابن جریر وایي دا مصدر دی د رابنی شی او یریبونی ریبن نه. رابنی شی او یریبونی ریبن
ابن کثیر هم دا کویلی دی نو یو قول داده چه دیر شب تا سنم وی ریب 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 او تاویلی کی گی دویم قول داده چه ریب ستا وی اشب کما تحما چه شب دیمیو پا سڑی بدنام هم لگه ابن کثیر وی کل دا لفظ مستعملی گی پا چشی کی پا اشک ما تحما چه تحمت موسیر یو شعر دا جمیل و دا حسینی کی رازی دو شعی نمخ کی تیر شیو خلق وی چو کوئی لیلا مجنون واغا جدا دی دا جمیل و بوسینا دا جدا دی حماسی والا تردیر نقل کئی بوسینا تقالت یا جمیل عربتنی فقلتو کلانا یا بوسینا مریبو وی بوسینی ویلی جمیل زمان دبان شک و دا بدنامی چو گمان دے وی منگ وین چو کلانا یا بوسینا مریبو دوڑو بان خلق دا گمان کئی لباب کی ابن عادل ذکر کردی دی امام ابن عصیرم وی ریب ستا وی شک ما تحمد تا الوسیم لکلی دی مپردات القرآن کی امام راغبم وی دا دو معنیش دریم معنی شک ما استراب نفس و قلقها ریب آغا زیکی ویل کی گی چ شک دم پیدا شي او دا نه پس دم دې سي ګډ وډ پریشان شي اشک ما استراب النفس وقلقها یا وقلقها ام دا وجه دا چې د ریب لفظ اکثر په مقام د مقابله کې الله ذکر کوي و ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا التلفظ در ریب اللہ ذکر کئی پتو البیان کی نواب سے دامانہ کڑے دا حدیث دا بخاری کی دیکھا نا دع ما یوریبو کا الہ ما لا یوریبو اگا شے چھ شک کے دواقع کئی او گڑ وڑی بھی نا اگا مکہ وکنا سلورم امانا ریب پمانا دا حاجت سمکل رازی لفظ در ایب سشی تیم وی حاجت تیم وی کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ شعر کرا غلیو قصینا من تحامت کل ریب و خیبر سمم اجمعنا السیوفا قضینا من تحامت کل ریب تحامت کے چزمن سمر ضرورتون و طولم پورا کرا و خیبر سمم اجمعنا السیوفا او خیبر کی محاجتون پورا کرا او بین توری رواب استرادو من تحامت کل ریبی دلتا ریب پا مانا دا شکسا پینزم مانا ریب کلا مستعملی کی پا حوادث و دا زمانی او دا مرگ کی سوری تور دیرش کے برایشی نتربسو بیهی ریب المنون بس مقام سا گوری مانا بدلی کی بخام قرآن کے شک نشتا دلتا سوال رازی قرآن کے وہ شک ولی نشتا خلق دیر خلق شکین دی چاپ کی دا شک ہو کر یرا قرآن پورا نہ دے چا دا شک دے دا اللہ دفانے یہ ہو کر نہیں قرآن کے وہ شک ہوں جو دیر دی مصر کا شک ہو کی نشتا دے نو یہ وہ جواب چا دا کرے چا دا خبر پمانا دا نحی صد اللہ ترتابو بھی مڑا قرآن کے شک مکہ وی سڑیا دا سپی خیم جوڑی کڑی دی دویم جواب المحرر الوجیز کی ابن عطیم کڑے دے او مپسر قرطبیم دا غمانہ کڑے دا دا اولا معنی دا چھے نح خبر پا معنی دا سشی سدے نحی سدے شک پا کی مکہ وی دویم جواب دا دے
معالم التنزيل کے فراب غبی ہوئی لا ريب في سمانا لا شك في انه من عند الله وانه الحق ديك شك نشتا چ قران الله را لګلې دی او دا حق دی کی بالکل شک نشتا تلخیص کے سکاکین جواب کړي دي چ کلا کلا موجود منزلې د معدوم په دې فرض کیږي معنا دا دا لا ريب فيه قران کې شک نشته دی که څوک پکې شک کوي او سوچ یې وکړي شک یې ختمیږي بالکل ښه او څلورمه یو معنا وغه ډېره سیته ښه ده ان شاء الله قران نه هم ډېر ښه معلومیږي هغه دا دی چې شک پکې نشته دی قران دی کنه امی ته ویلي وو که د قرآن په خوند ځان پوه کړې نو په قرآن یې شرحه وکړه دلته الله وایي شک پکې نشته دی موږ شک کې واقع شو څنګه الله وایي شک نشته او خلک پکې شک کوي نو د لا ريب فيه معنا به ته اوس د قرآن نه وکړي قرآن کې دې معنا شته که نه تاسې ګورئ سورة الف لام میم سجده کې الله وایي الف لام میم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين شد دي کې نشته چې دا د رب العالمين کتاب دی سوره يونس و دې شتي وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين بس شب کې نشته په دې کې چې دا د چا د خوانه دی د الله د خوانه دی مشرکین وبویل دا پیغمبر عجمی سړی و تخی کله ویل دا د ځان نه جوړ کړي کله ویل دا شاعر دی کله ویل نجومی دی الله وایي نه شک مکوئ لا ریب فیه من رب العالمین مړه د الله کتاب ته ته وایي بس دا موږ ته درس شه کنه چې قرآن کې به شک نه کوئ خلک قرآن کې شکونه شروع کړو ته به ورته وایې راځه دې ځای کې قرآن بیانېږي ور به شو دی به زر شکي راپاڅېږي تا ته به وایي یاره دا وابي دی قرآن وایي داسې نه چې خراب دی نه کېږي وایي ته خپل قرآن ته ګوره د کور نه قرآن را وړه که کوم ټکی غلط وي پسې پاڅېږه وایي دا دې ولې غلط وي ستا کور کې چې قرآن دی وابي نه دی هغه را وړه هغې کې ته ګوره کنه دی به زر وایي یاره نه پوهېږو ته به پوه شې صبر وکړه چې کله د الله مخې له ورشي او قرآن د ته د زمري په شانه ودرېږي او د ته ووایي چې یا رب ان قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا پیغمبر د باندې ګواهي وکړي فتنې دي خلکو ته وقت په وقت راوچتېږي هلکه ته وابي څه کې او بل څه کې او بل څه کې مسلمان دی الله مني الله یو پیغمبر یو قرآن یو کعبه یو د الله دا کتاب دی دغه یو ټکی دی نو چې الله سوی یې مسیح وکړه لا ریب فی دا به زه شکونه بنه کوي هدن للمتقین دا درین صفت دی د قرآن کریم